تازه خبر کابل کې د پاسپورت دفتر بیا پرانستل شو. دوشنبه د افغانستان د پاسپورت عمومي ریاست د پاسپورت په ورکړل او ځنډ وروسته اعلان وکړ چې سرلننه پلازمینه کابل کې د پاسپورت توزیع بیرته پیلوي. په پام کې ده چې د کابل کې د ورځې 300 پاسپورتونه صادر شي. د پاسپورت د عمومي ریاست مطبوعاتي مسؤل شریف الله تسل وایي چې پخوا به په کابل کې د پاسپورت د توزیع پروسه داسې و چې موږ به هغو کسانو ته فوري پاسپورت ورکوو چې د درملنې لپاره یې سفر کاوه او د 300 تنو غوښتنلیکونه به مو انلاین ثبتول. دا پروسه به بیا پیل شي. د چارواکو په وینا په ولایتونو کې هم د پاسپورت د توزیع پروسه د نوي کال د رارسېدو په خاطر ځنډېدلې ده. ښاغلی تسل په دې اړه وایي چې په ولایتونو کې د څه وخت لپاره موږ د پاسپورت ورکړه ځنډولې ده. دا د درو ستونزو له کبله لومړی په دې خاطر کې مالي په پای ته رسېدو دی، دوم له دې امله چې پروسه د څه مودې لپاره وځنډېږي، دوهم په دې ولایتونو کې ډېر اسناد راټول شوي چې باید وکتل شي او غور پرې وشي.